چوران نشي مخینزه په قلاره زما یارا چوران نشي مخینزه په قلاره زما یارا دې خال کې د زما د وینو داره زما یارا او د شیخ په خوله دې ما سره د ژوند لاره جدا کړه ورځه ورځه د شیخ د غاړې هاره زما یارا د شیخ په خوله دې ما سره د ژوند لاره جدا کړه ورځه ورځه د شیخ د غاړې هاره زما یارا مختاره دلی چوته دی خیال دی څنګه تشې تشې ښکاري دلی چوته دی خیال دی څنګه تشې تشې ښکاري دلی چو له بنګړي راوړه د ښاره زما یارا ټول خلک لیوني کړي مکمل په ترنم کې په مخ چې د ډالۍ وهي وربل په ترنم کې ټول خلک لیوني کړي مکمل په ترنم کې په مخ چې د ټالۍ وهي وربل په ترنم کې چا ویل راته چې ستا اواز بې حده مزېدار دی ای راشه ماته ووایه غزل په ترنم کې چا ویل راته چې ستا اواز بې حده مزېدار دی ای راشه ماته ووایه غزل په ترنم کې پخوا کې چې غلی تېرېدم زه ورته غوږ شوم د ځان سره یې پټ پټ څه ویل په ترنم کې دا وړوکی نظم دی نظم وګت دی خو زه زر زر وایم نو انشاءالله چې تنګی به هم نه منیر صاحب نظم عنوان دی چې که په پښتو ژبه مو لږ غوندې کې خیال کړی وی که په پښتو ژبه مو لږ غوندې کې خیال کړی وی که د دروغو د خبرو نه مو پال کړی وی عمر دراز مروت به داسې په بیارځۍ مړ کېدو هارون باچا به خپل وطن کنډر کنډر پرېښودو ګلزار علم به پېښور کې په یو لوی روغتون کې د خپل بچي د سر خیرات زموږ نه غوښتلی ګلزار علم به په یو لوی روغتون کې د خپل بچي د سر خیرات زموږ نه غوښتلی چې ډمان بوزي نو زرګونه پې د پاسه شیندي چې شاعران بوزي واپس یې خالي لاس رالیږي چې شاعران چې ډمان بوزي نو زرګونه پې د پاسه شیندي چې شاعران بوزي واپس یې خالي لاس رالیږي دې ته د خپل قام د کاوا کې مې نیسه نوم ورکم که چا زموږ د مشرانو احترام کولی که چا زموږ د مشرانو احترام کولی اشرف غمگین به د ګیلو بالغ له حد ته نه وړو نازي اقبال به په مشال ریډیو کې دا نه ویل چې زه لندن ته د پښتون د لاسته مرګه راغلم طاهر داوړ به یې زموږ د منځه نه ویستلو طاهر داوړ به یې زموږ د منځه نه ویستلو نقیب محسود به د پښتو په جامه نه مړ کېدو وزیرستان به د سرو وینو په رنګ نه و ککړ که چا زموږ د مشرانو احترام کولی طاهر داوړ به یې زموږ د منځه نه ویستلو نقیب محسود به د پښتو په جامه نه مړ کېدو وزیرستان به د سرو وینو په رنګ نه و ککړ افغانستان به د یو چا د لاسه نه و تاله د پښتون وینه به په هر ځای کې ارزانه نه وه طاهر داوړ به یې زموږ د منځه نه ویستلو نقیب محسود به د پښتو په جامه نه مړ کېدو وزیرستان به د سرو وینو په رنګ نه و ککړ افغانستان به د یو چا د لاسه نه و تاله وزیرستان د پښتون وینه به په هر ځای کې ارزانه نه وه پښتنه پیغله به اوس چېرته بې جانانه نه وه د وخت یو څو سړي خواره په سربازۍ اخته دي د وخت یو څو سړي خواره په سربازۍ اخته دي د پښتنو د نوم نشان او په سړی اخته دي دوی د پښتو جامه نامه په دهشتګردو تړي که هر څه کېږي خو زموږ په لمن داغ لګوي د نامې خلک یې زموږ د منځه لرې یوړل چې په چا ډاډو د هغوی سوري یې هم ووجل چې سړی سر پورته کوي سر سلامت نه راوړي که هر څه کېږي خو په ځان باندې تهمت نه راوړي چې سړی سر پورته کوي سر سلامت نه راوړي که هر څه کېږي خو په ځان باندې تهمت نه راوړي دا خوشفهمي ده چې په تاسو کې دا خیال پیدا شي چې ګینې اوس به دلته بل ځای کې خوشحال پیدا شي زمونږ د وړو مړو خخو به خبر واخلي کمان به پرانیز یو ضربت خنجر واخلي نه پښتونه دا ټټوان په سوري کلک وتړه دا بېهوده ساز او سامان په سوري کلک وتړه سینه راوباسه دښمن ته خپل پتون ووهه راځه راپورته شه یو چغه د بدلون ووهه تش په پښتو ویلو باندې نه یو ورځي
تش په پښتو ویلو باندې نه یو ورځي که ټوپک غواړي که کوتک او که کتاب غواړي دا خاور امن غواړي دا سور انقلاب غواړي دغسې لوړ مثال په یو لوري دې هم نه لرم زما زلمیه د شاباس توري دې هم نه لرم ما ویل ته نو په زړه باندې به غم نه لرم خو ته خو ځان له د پښتو په مرۍ لاس راکاږې ته خو د تودن غریب په خوا کې په لاهور الوي شوې ستا په غوږونو کې د ستر خوشحال نامه شڼېده ستا په رګونو کې غیرت د ابدالي ګرځېدو تا ته نغمې د هلاکو چنګیز خان غږېدې چې چا وجلي یو د هغو په افکارو مسته یا په لوګو او په سګرټو او نسوارو مسته راځه راپاسه دا دنیا په ځان صدا صدا کا راځه راپاسه دا دنیا په ځان صدا صدا کا ځان کې جرأت د محمد بن قاسم پیدا کا یو نفس بل نفس بل نفس بل به واخلې دنیا اوس تا ته سترګې نیسي چې بدل به واخلې تاجه اوده قام ته د ویښې زیری مه ورکوه تاجه اوده قام ته د ویښې زیری مه ورکوه ستا نصیحت او تا وکړو بس قلاره کښېنه تاجه اوده قام ته د ویښې زیری مه ورکوه ستا نصیحت او بس تا وکړو په قلاره کښېنه زما د نظم خلاصه هم دغه یو شعر دی بس ګران اباسین صاحب څه د سوخته دا وینا کړې چې د خدای دپاره پښتنو ځانونه وپېژنئ ستاسو دپاره خو به ځان له پیغمبر نه راځي ستاسو دپاره خو به ځان له پیغمبر نه راځي